نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صدق الله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. په دا تیر رکوع کې الله جل شانو د حضرت عیسی علیه السلام د حقیقت او دارنګه د عیسی علیه السلام د حقیقت د ثابتولو لپاره د مباهلې تذکره وفرمایله. په دا روانو آیاتو کې الله جل شانو د موضوع رخ د حضرت ابراهیم علیه السلام طرف ته راوړي. ولې د حضرت ابراهیم علیه السلام ذات با برکت دارنګه دی چې د هر ملت والا د هر مذهب والا پر د باندې لاس نیسي. یهودیانم د سر د نسبت جوړولو کوشش کوي، نصارام او دارنګه په خپل مسلمانانم نو دغه نسبت ته جوړولو انداز دوه انداز. یو دا دی چې یو سړی وای زموږ دین یا زموږ مذهب یا زموږ طریقه کار د ابراهیم علیه السلام د موږ پر هغه طریقه، او یو دا دی چې یو سړی وای د ابراهیم علیه السلام چې کومه طریقه وله هغه زموږ پر مذهب، هغه زموږ پر تعلیماتو باندې وله. نو دا دویمه چې دا غلطه ده. د یهودو د نصاراو د حضرت ابراهیم علیه السلام طرف ته د ځان نسبت کول پر دا بنیادو چې ګویا ابراهیم علیه السلام یې ځان ته نسبت کوي، او مسلمانان پر دغه اوله طریقه باندې و مسلمانان و ځان ته دا نسبت کوي چې موږ پر ملت ابراهیمي. اوس راځو آیات له سوره آل عمران 4 نمبر آیات دی 4 او د 53 نمبر صفحې په 8 لیکه کې رکوع ده. د رکوع بعد اول آیات په 8 لیکه کې په نیمایي کې دغه آیات شروع کیږي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. الله جل شانه فرمای قل تورتوه اے محمد صلی الله علیه وسلم یا اهل الكتاب اے د کتاب خوندانو تعالو. د اهل کتاب خطاب چې کیږي د دې سمراد يهود و نصارای اے يهود و نصارا تعالو تیراسی الى کلمتین د یو د خبري و طرف ته سواء بیننا و بینکم چې زموږ رستی په مابینځ کې سره برابر ده. هغه کومه خبره ده؟ دا هغه ګوا درې جزء دي. اول دا الله نعبد الا الله، لا نعبد چې موږ به نه کوو عبادت بندگی الا الله ما سوا د الله، د الله سما سوا د بل یو چا بندگی به نه کوو. دویم ولا نشرک به شیئا، د الله سره به شرک نه کوو، د الله سره به یو څوک شریک نه جوړو. ولا نشرک شریک به نه جوړو به د سره شیئا یو شیم. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله، او په موږ کې به بعض رب نه جوړي. ولا يتخذ نه به جوړي بعضنا په موږ کې بعضا نور بعضی اربابا ربونه رب من دون الله د الله سما سوا. دا درېمه خبره سوه. فإن تولوا کچیر دی مخ واړی فقولو نو تی ورته ووایست اشهدوا بأننا مسلمون، تی ګواه اوسئ پر دا خبره باندې چې موږ د خدای و حکم ته سرښکته کوونکي یو. یا اهل الكتاب ای اهل کتاب لم تحاجون تی ولې باس کوي فی ابراهیم د ابراهیم علیه السلام په باره کې وما انزلت التورات او تورات نه دی نازل سوی والانجیل انجیل نه دی نازل سوی الا من بعده مگر د ابراهیم علیه السلام بعد کې نازل سو. افلا تعقلون آیا تی سمجھ نه لري؟ آیا تی نه پوهیږئ په دا دونه ښکاره خبره باندې؟ ها انتم و تی چې یاست هؤلاء دغه خلک یاست حاججتم چې تی باس کوي دلایل بازی می کوله فیما په هغه کې لکم به چې تی په هغه باندې درلودي علم فلم تحاجون اوس بیا ولې باس کوي دلیل بازی کوي فیما په هغه خبرو کې لیس لکم به چې تی نه لري پر هغه باندې علم والله یعلم الله علم لري وانتم لا تعلمون او تی علم نه لري تی نه یاست خبر. ما کان ابراهیم نو ابراهیم یهودی ولا نصرانیه نه نصرانی ولکن کان حنیفا مسلما مگر ولو هغه صفا مسلمان وما کان من المشرکین او د مشرکانو سنو. ان اول الناس بابراهیم بشک و ابراهیم ته ډیر نږدې په خلکو کې اول الناس نږدې په خلکو کې به ابراهیم او ابراهیم ته للذین هغه کسان دي اتبعوه چې د پیروکاری وکړه و هذا النبي او دغه نبی دی والذین آمنوا و هغه کسان چې ایمان راوړي. دا درې کسان ابراهیم علیه السلام ته ډیر ورنږدې دي. والله او الله چې دی ولی المؤمنین د مؤمنانو کارساز دی، د مسلمانانو کارساز دی. په دغه آیاتو کې الله جل شانو د ابراهیم علیه السلام پر ذات با برکت باندې
د موضوع راړولو څخه مخکې یو واري و یهودو و نصارا ته یو مشترک دعوت ورکوي. مشترک دعوت دا رنګه چې راسي پر یو د کلمه باندې سره یو سو چې هغه زموږ په مابینځ کې برابره ده. یعنی د تمامو نبیانو که حضرت عیسی علیه السلام که موسی علیه السلام او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دی د هغو ګردو دعوت د دې خبرې ولو. نو هغه کومه کلمه ده؟ هغه دا درې خبرې دي. یو دا چې د الله سما سوا د بل چا بندګي نه کوو. دویم دا چې د الله سره به یو څوک یو شی شریک نه جوړو. او دریم دا چې په موږ کې بعضې خلکه د خدای سما سوا رب نه کو جوړ. قل یا اهل الکتاب تو ورته ووایه چې اهل کتاب تعالوا تیراسي الى کلمة د دې خبرې و طرف ته سواء بیننا و بینکم چې برابر د زموږ په مابینځ کې او ستاسو په مابینځ کې. هغه دا ده چې الله نعبد نه به کوو بندګي الا الله مگر خالص د الله ولا نشرک به موږ به شریک نه جوړو د سره شیئا یو شی ولا يتخذ بعضنا بعضا په موږ کې به بعضی نه جوړي اربابا ربونه من دون الله د الله سما سوا. یعنی دا رنګه اختیار نه کوور دا رنګه اتارټي نه کوور لکه ورب ته چې ورکول کیږي په قانون کې په خبره منلو کې داغه په خاطر کولو کې موږ واغه ته دونه حیثیت ورکو لکه دربغه. د دې سمورات د يهودانو او د عیسایانو چې کوم مذهبي پیروکارانو پادریانو کلیساو دغه ول چې باقاعده د حلال مسلې حرامېدلې د حرامو مسلې حلالېدلې او دارنګه د عمرو ګناګار به د کلیسا په چانده باندې وبخښل سو. دغه چې کوم خبري ولې دا یو قسم دارنګه نسبتونه چې د رب نسبت دغه بندگانو له د عیسایانو نصارا ثابت کړو. نو د دې ساغه مراد دي. نو دا درې اصول دغه چې کوم مشترک خبره ده پر دا درې اصول باندې جوړیږي. دا د تمام انبیاو مشترکه دعوت. اوس راځو د آیات فائدو له. په دې آیت په فائدو کې علما دا فرمایي چې انسان چې دعوت کوي دعوت تبلیغ نو کوشش دی وکي پر دې خبر دی دعوت برابر کې د دعوت بنیاد دی یو د خبره کشیش دی چې هغه مشترک د دواړو فریقینو په خپل مابینځ کې سره مشترک او دارنګه د جګړې او د جنجال د ختمېدو لپاره چې خلک راولاړیږي چې یو جګړه سره ختمي. نو چې کومې خبرې سره مشترک دي پر کومو خبرو چې جوړه سره سته دغه خبرو خاطر وکي دغه خبرو خیال وساتي. اپات چې بیا کوم مختلفات دي پر کومو خبرو چې اختلاف سره راغلي دي دغه د لپاره بیا د تیرو د بیر یو ترتیب جوړیږي چې انسان یو واري د مشترک خبرو لږ خیال وساتي لږ د دې احساس وکي. نو دا د قرآن د دې آیات په تعلیم کې علما کرام فرمایي فإن تولوا اوس مسلمانانو ته خطاب دی چې چیرې د دې باید د خلک مخ واړي بس بیا د نور باسو د نور خبرو ضرورت نشته. فقولو تی ورته وایست اشهدو تی پر دا خبر گواه اوسي بأننا مسلمون چې موږ د دې خبرې په مخ کې سر کښته کوونکي یا موږ د الله د حکم په مخ کې د نبیانو د مشترکه دعوت په مخ کې سر کښته کوونکي ول. مسلمون معنی دلته د تابعداري په معنی ده. یا اهل الكتاب ای اهل کتاب لم تحاجون فی ابراهیم تی ویلی باس کوي په ابراهیم کې. ابراهیم علیه السلام يهودي دي ابراهيم عليه السلام نصراني دي دغه د دې خبرې ولې نو الله جل شانه وای چې تورات او انجیل خو د ابراهيم عليه السلام په زرو کال بعد راغلي دي. نو ابراهيم عليه السلام يهودي څنګه کېدلی سي نصراني څنګه کېدلی سي دا دونه ساده خبره باندې الله جل شانه وای تینه پیږي. یا اهل الكتاب اهل کتاب لم تحاجون تی چې لپاره باس کوي دلیل بازی کوي په ابراهيم د ابراهيم عليه السلام په باره کې او ما انزلت التوراة تورات نه دی نازل شوی والانجیل او انجیل نه دی نازل شوی الا من بعده مگر د ابراهیم علیه السلام بعد. افلا تعقلون آیاتی په دا خبرم نه پوهیږي یعنی یو د خبره چې د تاریخ خلاف ده د عقل خلاف ده تی په دغه خبره باندې نه پوهیږي چې غلطه یې کوي. ها انتم و تی چې یاست ها اولای دغه خلک یاست ها ججتم چې تی به دلایل بازی کوله باسونه به می کول فيما لكم به علم هغه خبرو کې چې تی به علم درلودي. د دې سمورات د حضرت عیسی علیه السلام ذات دی. د عیسی علیه السلام په باره کې يهوديانو په داسر خلاصو چې موږ قتل کړي نه دي. نو د دې آیات مخاطب چې دی يهوديانم دي چې د عیسی علیه السلام په باره کې خبر واس چې موږ قتل کړي نه دي بیا هم پر ولاړست باس پر کوي دلایل بازی پر کوي چې موږ قتل کړي دي. او د دېغه آیات مخاطب چې دی نصارام دي دلته خو برای راست نصارا مخاطب دي ځکه د نجران د عیسایانو سره خو دا خبره شروع ده. هغه بیا څنګه دی په دا باندې خبر دي چې الله د زوی صفاک دی الله د زوی د نسبت صفاک دی او عیسی علیه السلام چې دی د مور په نس کې زندگی کړې د عیسی علیه السلام مخکې ولونه بیا بعد کې زندگی سول نو دا رنګ څوک خدای څنګه کېدلی سي په دا ګردو خبرو تی خبر یاست بیا مم دلایل بازی کوله باسونه می کول علم لري بیا هم باسونه پر کوي. ها انتم وتی چې اس اولای دغه خلک یاست حاججتم چې دلایل بازی می کوله باسونه می کول فيما لكم به په هغه خبره کې چې تی درلودي په هغه باندې علم. وز بیا فلم تحاجون ته چې د لپاره باسونه کوي دلایل بازی کوي فيما ليس لكم به په دای خبرو کې
چې په هغه باندې نه لري تی علم علم. د دې څخه مراد د حضرت ابراهیم علیه السلام ذات دی. د ابراهیم علیه السلام په باره کې بیا ویل چې هغه بیا یهودي دی او نصراني دی، علم نه لري. دلته پرای خبره باندې الټا باس کوي. اول ته چې هغه علم درلودي، هغه په خبر چې یاست دغه خبرې الټا خلاف باسونه کول، دلایل بازی کوله. والله یعلم، الله جل شانه چې دی علم لري، وانتم لا تعلمون، ته علم نه لري. علما د دې آیات په پیدا کې فرمایي چې انسان باندې چې کله تعصب غالب شي نو بیا د تر علم زیات د ضد وو د نفس د معتبري چې دی ډیر تابعداري. تعصب دا معنی چې انسان د یو شي نه حق طرفداري کوي، انسان د یو شي نه حق طرفداري کوي، پر یو خبره باندې نه حق ولاړ. زموږ په معاشره کې عام طور مثال موږ د قوم پرستی ورکو. یو سړی د یو چا ملګری پر دا بنیاد باندې کوي چې دا زما د قوم دی، نور دی په دا خبره کې پر حق دی که پر ناحق دی، پر روا دی که پر ناروا دی، حلال ده که حرام ده، و دی یو شي ته سوچ نه کوي، بس خالی پر دا بنیاد باندې ورته ولاړ دی چې دا کاکړ دی یا دا سید دی یا دا څکزی دی یا دا کاکوزی دی یا دا پښتون دی یا دا بلوچ دی. پر دغه بنیاد باندې د کوم تعصب د قوم پرستی پر بنیاد کیږي، په دې کې انسان د علم بجای د ضد تابع. دا رنګه د تعصب خالی په قوم پرستی کې نه راځي، په هر ځای کې چې انسان پر یو خبره نه حق طرفداري کوي و دې ته تعصب وایي. علما وایي د تعصب څخه دی الله پاک هر مسلمان محفوظه کی. د علماو چې کوم د دې آیات مطابق فائدہ لیکلې ده، هغه ته چې سړی لږ په ګرای باندې سوچ وکړي ډېر د خطرې خبره ده. تعصب چې په انسان کې راسي، بیا انسان د علم تابع نه وي، بیا د خدای د حکم تابع نه وي، بیا د قرآن او د سنت تابع نه وي، بیا د خپل ضد تابعداري کوي، لکه دغه معامله چې د یهودیانو سره وسوله. مختزو ما کان ابراهیم، نو ابراهیم یهودیا یهودي ولا نصرانیا او نه نصرانی، ولکن کان حنیفا مسلما، لیکن دی چې ولو حنیف، ولو حنیف معنی سپین صفا خالص، مسلمان مسلمان ولو د الله د حکم په مخ کې سر کښته کوونکی. دلته د مسلم دوی معنی دي، یو دا دی د حکم په مخ کې تابعدار اوسېدل، یو دا معنی ده د نبی علیه الصلاۃ والسلام کلمه ویل، د نبی علیه الصلاۃ والسلام امتی کېدل. دلته چې کوم مسلمان دي دا په غاوله معنا باندې دي. وما کان من المشرکین، او ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام هرگز په مشرکانو کې نه ول. د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام تعارف په درو خبرو کې وکړي، یو دا چې صفا خالص عقیده والا، دویم دا چې د الله د حکم په مخ کې سر کښته کوونکی، او دریم دا چې د شرک څخه مکمل بری او بیزار او د باطل عقایدو څخه. نو د حنیف په باره کې علما فرمایي حنیف ودی کس ته وایي چې هغه د هر قسم د شرک او د باطل عقایدو څخه صفا خالص پر توحید باندې کار باندې، یعنی دا رنګه جن لري د شرک څخه چې یو خو د عبادت شرک دی، نه په زندگی و غیر ته خیال نه تللی، په زندگی و غیر ته سوچ نه تللی، په زندگی د غیر ستم نه کړي، و دا رنګه انسان ته چې په ګرد زندگی د الله سره تعلق نه خراب شوی، و دې ته حنیف وای. د ابراهیم علیه السلام تعارف الله جل شانه دا رنګه وکي. ان اول الناس بابراهیم، خدای پاک فرمایي چې د ابراهیم علیه السلام طرف ته د نسبت کېدو زیات حقدار خلک درې دي. یو هغه چې د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې ولود د تابعداري وکړه، دویم دا نبی دی، دریم چې پر دغه نبی باندې چا ایمان راوړ. دا درې طبقې چې دي دا د ابراهیم علیه السلام طرف ته د خپل ځان د نسبت کولو اصل حقدار دي. دا د ملت ابراهیمی، د میراث ابراهیمی اصل میراث خوار دي. نو د دې دا مطلب سو چې د ابراهیم علیه السلام سره تعلق د نسل و د قوم یا خالد خبرو پر بنیاد باندې نه ثابتېږي، بلکې د ابراهیم علیه السلام سره نسبت چې دی هغه د حق په تابعداري باندې ثابتېږي. هغه لپاره معیار نسل و قوم نه دی، بلکې د حق منل دي، د خدای د حکم په مخ کې سر کښته کول دي، د شرک څخه بیزاره کېدل دي، د باطل عقایدو د باطل شرکیه صفاتو څخه بالکل ځان صفا ساتل. دا د ابراهیم علیه السلام نسبتونه دي. دا چې په چا کې ولو نو هغه بیا خپل نسبت د ابراهیم علیه السلام سره ثابتولی شي، خالي د قوم پر بنیاد یا د نسل او د وینې پر بنیاد باندې سړی ابراهیمي نشي جوړېدی. ان اول الناس، بېشکه ابراهیم علیه السلام ته نږدې په خلکو کې به ابراهیم او ابراهیم ته الذین، هغه کسان دي اتبعوه چې د دې اتباع وکړه، به هذا النبي او دغه نبی، والذین آمنوا او هغه کسان چې ایمان راوړ دي پر دا نبی باندې، والله ولی المؤمنین، الله چې د مؤمنانو کارساز دی. د دې آیات څخه علما فرمایي چې د یو دین سره د یو شریعت سره چې د انسان نسبت جوړ شي، نو د نسبت لپاره بیا په کار دی چې عملی کردار، عملی زندگیم دغه خپل مذهب او د خپل ملت او د کم شخصیت سره چې د نسبت دعوه کوي دغه سره خپل زندگی سم کړي. نو موږ خپل نسبت کوو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته، او قرآن ته، او اسلام ته، د محمد صلی الله علیه وسلم او شریعت ته. الله پاک دې موږ ته توفیق راکړي چې دغه نسبت خیال وساتو، د نسبت لاج کښیږدو، د خپل عمل او د خپل کردار په آینه کې موږ ځان محمدي ثابت کو، موږ ځان مسلمان ثابت کو، د خپل کردار او د خپل عمل په آینه کې موږ ځان د محمد صلی الله علیه وسلم د شریعت پابند ځان جوړ کو. د دې آیتو څخه
اهم اصول معلوم سو. یو دا چې د دعوت آغاز د مشترکه خبرې څخه کول پکار دي، او دویم دا چې په دین کې اصل شی چې دی هغه دلیل دی. د یو چا خبره منل په دا وجه چې دا آغا صاحب دی یا پیر صاحب دی یا شیخ صاحب دی یا ملک دی یا خان دی یا د پارټي لیډر دی یا د قوم لیډر دی یا ملک دی یا کاکړ دی، قسم قسم ګمراهیان سته زموږ په مسلمانانو کې، زموږ په خلکو کې. د شخصیت و شاته و کردار و عمل ته و دین ته کتل پکار دي چې په دې کې دین سته که نه سته، د زندګي د دین سره ده که نه ده، او د دعوه چې د هغه د دین سره ده که نه ده، د چې کوم تحریک دی هغه د دین سره سم دی که نه دی سم. پر دا بنیاد د یو چا خبره قبلول و نه قبلول پکار دي. دریم دا علما وایي د دې آیت صدا معلومیږي چې د اهل باطل د حملو خلاف علمی جواب تیارول، د هغو سره مناظره کول دا ضروری دي. بلکې که چیرې د حق د وضاحت او د حق د ثابتېدو مقصدي او هلته د حق خلاف ډیر تحریک شروع سي، نو هلته ګسه مناظره کول واجب دي. بهرحال د اوس وخت چې کومې مناظرې دي علما وایي چې په دې کې احتیاط کول پکار دي. الله جل شانه دې د عمل کولو توفیق راکړي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.